د ښځو په اړه د طالبانو د مشر نوی فرمان وایي ښځې د چا شخصي ملکیت نه دي. دا چې دغه فرمان کې نور څه ویلي جزئیات همدغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د طالبانو رهبر د یوه فرمان په صادرولو سره خپلو مسؤلینو قومي مشرانو او دیني عالمانو ته توصیه کړې چې د ښځو حقوق په جدي ډول سره مراعات کړي. د همدغه حقوقو د نه مراعاتولو په خاطر هغوی د بین المللي ټولنې د تعذیراتو سره مخامخ دي. په دې اواخرو کې په افغانستان کې د لوږې او فقر په دلیل د کوچنیو نجونو د خرڅلاو رپورټونه ورکول شوي دي او په ښکته سن کې د ودېدو مشکل جدي شوی دی. د افغانستان پر نورو واکمنانو باندې د ښځو او بشر د حقونو د نقضولو تورونه لګول کیږي. د هغې جملې څخه تعلیم او کار ته د نجونو او ښځو نه پرېښودلو تورونه دي. د طالبانو د رهبر ملا هیبت الله خونزاده د دغه نوي فرمان پر اساس په واده او نکاح کې د ښځو رضایت ضروري دی او څوک نشي کولی ښځې په زور او جبر سره واده کړي. د دغه فرمان دوهمه ماده د ښځې پر ازادۍ باندې ټینګار کوي. ښځه د چا ملکیت نه دی بلکې آزاده وسیله ده او هیڅوک هغه په بدو کې نشي ورکولی. د فرمان په بل ځای کې راغلی دي چې د میړه تر مرګ وروسته د میړه ورور او بل هیڅوک نشي کولی د هغې کونډه په زور سره واده کړي. فرمان ټینګار کوي چې کونډه د نوي واده کولو او خپل سرنوشت د تعینېدو اختیار لري. پر دې باندې هم ټینګار شوی دی چې د نوي میړه څخه د مهر اخیستل د کونډې شرعي حق دی. د ملا هیبت الله خونزاده دې فرمان ته په غبرګون کې یوې ښځې چې نه یې غوښتل نوم یې نشر شي وایي که د طالبانو د رهبر دغه نوی فرمان عملي شي هغه د اجتماعي عدالت د تامین په لار کې یو مثبت ګام دی. د طالبانو رهبر په خپل دغه فرمان کې همدارنګه ویلي دي چې کونډه د متوفي میړه په مال او میراث کې ثابت او معین حق لري او هیڅوک نشي کولی ښځه د دغه حق څخه محرومه کړي. په دغه فرمان کې همدارنګه راغلي دي څوک چې څو ښځې لري مجبوره دی د شرعي احکامو مطابق د ټولو ښځو حقونه مراد او د ښځو په منځ کې عدالت تامین کړي. دغه فرمان تاکید کوي چې د حج او اوقافو وزارت او اطلاعاتو او کلتور وزارت د ښځو د حقونو په باب دینی عالمان او خلک تشویق کړي. د طالبانو رهبر سترې محکمې ته هم وظیفه سپارلې ده چې ټولو محکمو ته د ښځو د حقونو خصوصا کونډو د حقونو په باب هدایت ورکړي او په دې ارتباط غفلت ونه کړي چې ښځې د ظلم څخه د خلاصېدو او شرعي حقوقو د په لاس راوړلو په خاطر نا امیده شي.